علی شي زما د دښمن هر یو ګل کسترګو کې ازغی شي زما دا شیرونه زما د ګل علي ماشومان ته زما د شاګردان ته ډالۍ زما راتلونکي روند سحر باندې له خیال کوه د دوی سحر او مازیګر باندې له خیال کوه د دوی په سکول لاره ګودر باندې له خیال کوه د دوی شوقدر او اختر باندې له خیال کوه اغیار زمونږ بل ته راغلي دي لانجې جوړوي د دوی نور وس نه وي سکولونو کې نخرې جوړوي زما وجلو له زما بلکې اډې جوړوي د وخت واکدار صرف جومات او مدرسې کې مسلې جوړوي دغه اغیارو ته به داسې سبق ورکړم زه دغه کافر به په هر ځای کې در په در کړم زه دا د غمونو پیټې درون به ور په سر کړم زه د دوی د سوچ نه به خالي خر یو دفتر کړم زه مورې پروا مه کوه دا د ننګیالو وطن دی مورې پروا مه کوه دا د ننګیالو وطن دی دا د ګلاب ګلونو ګلالو وطن دی چې په وطن وینه شیندي دا د هغو وطن دی دا د پټکي دا د څادر دا د شملو وطن دی مونږ د وطن دپاره هره قرباني ورکو دې پاکې خاورې له به وینه او ځواني ورکو مونږ خپل قام کلي ولس ته خوشحالي ورکو د شهادت دپاره هر کور نه بچي ورکو که شانه مړ شو نو وطن کې دا اعلان به وکړي که شانه مړ شو نو وطن کې دا اعلان به وکړي چې جنازه زما ونه کړي دا بیان به وکړي زما دپاره یې وروسته نه کې خپل اذان به وکړي چې مونځ په وخت باندې ونه کړي غټ نقصان به وکړي که په سینه باندې ویشتلی یم قربان به یمه که په سینه باندې ویشتلی یم قربان به یمه په خوږ اواز به ترانۍ د پاکستان به یمه بیا به زه ستاسو یم د هر یو مسلمان به یمه په نوم به مړ یمه خو جمدې داسې انسان به یمه بیا به مې خښ کي مور په زوره کلمه به وایې بیا به مې خښ کي مور په زوره کلمه به وایې زه جنتیم پروا مکړه ترانه به وایې زما په قبر هر انسان فاتحه به وایي زما تصویر به ښکلوي د غم ټپه به وایي زما دا یو خبره هلته کې ښکاره کړه مورې چې شنه جنډه مې په مزار باندې خوله کړه مورې چې شنه جنډه مې په مزار باندې خوره کړه مورې زما پښتو ته هر دشمن په ننداره کړه مورې د خپل بچي دغه ارمان د زړه پوره کړه مورې ابرار په شعر کې مور ته داسې نصیحت کړی دانش کامران صاحب ډالی شو ابرار په شعر کې مور ته داسې نصیحت کړی دی درنه رخصت شو مور هغه درنه هجرت کړی دی ما د کابل په خاوره ښه ډېر محبت کړی دی د شهادت نه پس مې هر سړي صفت کړی دی دغه یو څو روماني شعرونه ډالۍ کوم ملګرو په اجازت سره چې ما په خپل ژوند کې محبت ډېر مختصر کړی دی او اوس توبې وباسم محبت مې په خپل سر کړی دی او ګناه مې سترګو کړی او تپ مې ټول بدن ته رسي د ماسپښین مونځ مې اکثر په مازدیګر کړی دی او مننه جي د جانان مینې او انتظار راله زړه پلک چولی د جانان مینې او انتظار راله زړه پلک چولی دې مزدورۍ او دې روزګار راله زړه پلک چولی روزګار نه راسم انتظار د دیدن کومه روزګار نه راسم انتظار د دیدن کومه د ګودر غاړې دې چینار راله زړه پلک چولی او پرون مې وویل ریبار ته چې خبرې راوړه د دې ریبار هر وخت انکار راله زړه پلک چولی او په نه خبره شي خفه په نه واپس رضا شي په نه خبره شي خفه په نه واپس رضا شي او چاته یې ویل د محمدین کلي ابرار راله زړه پلک چولی دا یو اخیری شعر چاته ډالۍ عابد صاحب دا اخیری شعر چاته ډالۍ ډېر په معذرت سره مشران ناست دي چې راتلم ته د کابله په تورخه مې راته دا وویل راتلم ته د کابله په تورخه مې راته دا وویل سپین به مې ویښته شي خو ابراره ستا په نوم به یم یو جهان